بسم الله الرحمن الرحيم. The all parties, the tool of Musharano, the Tajer Lagadano, the tool of Spinjuru Ragolo, the tool of Nasu is Hanan Pujaza, the Spakshe, the tool of him. Pashtun Wali Paharzaiki Nakararsu پښتون ولی په هر ځای کې ناقرار سو هر کر بکو چر مشکې ورته شامار سو هر کر بکو چر مشکې ورته شامار سو دم زری گزار سخت په زنګل کې دم زری گزار سخت په زنګل کې خدای وهلی چغال نن ورته پکار سو خدای وهلی چغال نن ورته پکار سو نشانی چې د قیامت نه دی لوسی دی نشانی چې د قیامت نه دی لوسی دی چې غلام نن پر بادار باندې بادار سو چ غلام نل پر بادار باندې بادار سو پخوانی توري به وس د پوشا کاجو پخوانی توري به وس د پوشا باسو کني نور بدر دا غلا خوار وزار سو کني نور بدر دا غلا خوار وزار سو د دشمن لیرادی ورځ په ورځ بدلیږي د دشمن لیرادی ورځ په ورځ بدلیږي ها شنګېډي ممرګری د هغیار سو ها شنګېډي ممرګری د هغیار سو چې حیوان دی د لیو سره جوړاسي چې حیوان دی د لیو سره جوړ اسی بیا د غر کا سور مکور یا بار سو بیا د غر کا سور مکور یا بار سو د پنځو شپو کرایې قرار کښېنا د پنځو شپو کرایې قرار کښېنا ستا په خلن څوک ماجر سو څوک انصار سو ستا په خلن څوک ماجر سو څوک انصار سو د پاسپورت خبرې توکه دو لمبر د پاسپورت خبرې توکه دو لمبر تا هر مان دې نن مګړې پر لو لار سو دا هر مان دې نن مګړې پر لو لار سو سارا یمړو د غلام غلامی نکړو سارا یمړو د غلام غلامی نکړو مرګ دې راسه پروا نسته کپدار سو مرګ دې راسه پروا نسته کپدار سو دادوی ناریه کوم پزورو به جواب راکوی پر دروازه باندې پاسپورت پر دروازه باندې پاسپورت ډیر مننه.